دلته ګرځم بس تورا دا تورې کومه زده موبایل کې مصروفه شم یار چې څوک آیفون موبایل باندې څوک نه پويږي او چاله څوک اخلي کنه اخي خر له خسته آیفون موبایل او لاس کې ور کړه چې دی باندې لای پرازا الله خو کی پوي والله بس دا یو مرګره شپې کوم نه یار کله شی اوس باجا شوه دا یار کمنټونه پکې ناراضي اول اور ازے میں دیتا ایڈی را والا والا ہاں مستی کے پوئے گم پہ نہ چدا اس کمنٹ نو لاڑ باجر شو سا پالو مالو پ کے راضی او کمنٹ نو پ کے ناراض دا کمنٹ نو جت ویلا زبان کڑا ما کلے کہ تے ما دے مر کرو لا بیا او تکلیف ہی کنا بیا خلا فازی کہ خبر نہ کئی سوئی شو وہاں بھائی شبیق منن یار تھینک یو سو مچ یار وعلیکم السلام کوئی سپورٹ نہیں کرے وہاں سنگ زرگیا خیر دے شکر دے الحمدللہ شکل گورا پٹھو کی ناس تے گرجی رگڑ دے خرو پسی گرزا مکہ سوئی والا تا سو خستا خستا زوانے نے بل زے کہ با غرا پکڑے تو من پچی جی بسی گرزا دو خرو پسی با گرزا کہنا نا خبر ہے رحمان خبر خبر پوسیلو کی دن نکوا وصولو کے دن نہ کو موز دے ٹماٹر او سیزن تیر دے اس مہی رے گا ابھی جان وعلیکم سلام طول دے سلام دے زلگا گائیڈ لائف شیئر کے ڈبل ٹیپ کے یو گیم بل لگو رہے گا گیم چے تنا او گٹم پرشمنٹ کو بکے کنا تسو پنشمنٹ دے کی پتو ستا فاق یا غدا تا پورا کو مڑا اللہ دے خیر پنشمنٹ دے تکو ایزی پنشمنٹ بوئے ایزی پنشمنٹ دلا دا مالا تالا چی زار چنگا پنشمنٹ دار کم دا خدای نیک بخت پکار دا چی ویا ٹھیک دے تو خو سڑای نو خزی لکا ایزی ورکے و کبیزی ورکے پوش دی آقا خود سلام مرافان سنگ خیر دا شکر دی الحمدللہ ٹائگر شفیق خان وہا پنشمنٹ دی وکا اس خا پنشمنٹ بتا ہم کوئے سیدا زیم دا تکو منو وزد خدا سی نوی مچی زیدہ تنکو گائز 78 کسان ناسی ٹوٹ ڈبل ٹیپ ہو کئی یار ڈبل ٹیپ ہم نہ کوئے تو ورے گزر فی الحال دا موبیل کے گوتی ہوا مجھے دا کمنٹو نا پی صحیح کم دا کمنٹو نا باجا صحیح آئی دے ڈبل نا گئے شپیک سر ڈبل کمپلیٹ کئی گائز کمان تا بالوا تا کمپلیٹ کئی وے اور شوڑا کئی صحیح دا پرشمنٹ خوبا کئی کنا تختی خوبا نا پرشمنٹ خوبا کئی وہ صحیح خبر دا گائز سلور کسان سلور گلان والی خطرناک پرشمنٹ رانا کی نا نظر کم خطرناک وہی سالور سوا کسان ناس تے سزلگو بخنا غوالم شے پی قابو شو ہے در شکی کمنٹ نہ شدا ز بیاریاں گئی بکسان نور تو اچھا بکسان نور بگلان ولی وعلیکم سلام یار بکسان بگلان نور ولی نب بکسان ناس تے بگلان مسر نیشتا الک گب گورے مانی خ گورے دس نہ چ بیوے چ ز گپ نہ شم گپ نہ ش برداشت کرے گور ٹائیگر گور سمر کسان ناس تے شپی کا دبل کئی کنا کمپلیٹ کئی یو کس یو گل بل ولی one flower hour guys come on تو کسان گولو نہ ولے چی تا نوی کسان نوی کسان دکسی یار ڈبل کی ول لیڈ ہم ور کئی نوی کسان گولو نہ ولے دوا اگر ڈبل نہ شکنتی پاس واس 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 مخرا وی گئے او سے اور دکا گائز ڈبل کی ول شپی کا لیڈ ور کا ولے ور روا نڑے ور ائی وا ڈبل کی بڑی وشتا ہو ڈبل ڈبل حالا تو پورا تکڑے خا ماشاءاللہ والله دې سپون پوټه کې ډېر زیات ریټي نه ګایز ډبل شپیک ډبل کې لیډ ورک اوسو ډبل کې ولې الک کز تورې مم کار دې ماته ولې ګایز ډبل کمپلیټ یار وعلیکم سلام سلام شپیک لای و سره شیر کجې بدی شکل باندې بازیګری وړو صحیح ده مشکل نشته ما مر کرے دې الله جوان دی لارې نشتا بازیګړې مازی ګاړې ډبل خو زیاره ڈبل کیو لے زڑگا ڈبل ٹیپ او کئی رستے ڈبل کی مولے ڈبل ٹیپ تو پکو نہ کوڑا کمنٹو نہ تو کلا اوم زڑگا پے نہ پوئی گم چیتا باجا شوی دی یار ہاں ولا کپی پوئی گم مانا نہ کمنٹو نو بنے نہ پوئی گم خوش جی نہ پوئی گم ولا ایت پتہ ہے رتا نہ لگے اس دادا کم دے نہ کلا او کم چھ شامی پی نور بند کڑی نہیں رسنے گئی سو کسان نہ ڈبل ٹیپ سر گوئی ڈبل ٹیپ کوئی گائی شکیل سر سوک ناستی ہے دی خورازی دس زن گرے لگا زان نگروم ظالم زان نتولو خوشو کو پا خدا ہے تینو پا
ابل اور از میزان مال شي پوری سول ولا د ټول ځان وسکو ګای سکرین نکړی او بس آندې لاس کی جاب لوګه ګایز ابل ټاپ کوی صبر وکم اور خوان را پخې والله لکه د بزد غلان دی نه ونی سید سخت خوان پخې من خبر اورا هاي برو هلو ما تا چا بل اور از ویل د سکون خوروا او خړل ټیک بجې دو کون خوروا را من دی خوړل غره ته نه ټک نه تو کله کا تورای ایوا ازار ول کمپلیټ کای کم ان میرے ساتھ ٹائیگر بیٹھا ہے آپ کو پتا ہے شکیل ہمارے ساتھ ٹائیگر بیٹھا ہے تو میرے ساتھ سارا پٹھان بیٹھا ہے وہ بھی میرا والا بھی پٹھان ہے یار نہیں وعلیکم السلام ٹولو تو سلام گیم بنا ہم نے گٹ یار شفیق پانی کار نہ کی نہیں گٹ ماں نہیں گٹ ملا چوک نشتا چ چوک راشی بیدا تو ان کی پھول چیلنج دے گائز شکیل سر سمر کسان سے ٹول دیو خراوڑے دل تا پچا کا ظالم استر گمر گم ہوتا نہ ہے زو کو تکا بس گم تر گواب کر زور تو سگل نا گائز یہ خرا گئی نا ما برو خیر دے شکر دے الحمدللہ الا کسان ہزار کمپلیٹ کے یار نا زر زر نا دری زر پورا کا سنگ زر کمپلیٹ کا والے زتا نا مو وصلے اور الو کنا وصلے اور ال زکا زو پخپلا وصلے اپنا استے ما زو خاصے نا استو مری پٹو کی میرا جوار شمارل چ تم رش کوڑانو والی تے کے ستا گیم را لے زو خود سی کلا کلا گپ کی لگ گیا ایمان گائز 3000 کمپلیٹ او یو بن 3000 دے لاڑا باجا شو غلطی گیم بتین ہزار ہوتا تو میں نہیں چھپا ڈبل کی بہو لے پر ڈبل کی ہوتا ہوا نہیں بیچتا وعلیکم السلام نا گیم مان کا اردان گئے ڈبل ٹیپ کا 130 کا کنٹرول ڈبل ٹیپ کا سکرین وٹا کو سکرین کب سو کب سو کب سو پارشمنٹ پہ کو مدا کو مال کو ٹوکی ما سا کیدا خوشتے لا گیا سو وار بچا وار کے دراز ما خرابے گا زما کا سن ٹول ڈبل ٹیپ کے دا ڈبل ٹیپ نہیں یارا اجب کے سان نہیں تمرا کا سان ناس تھا ڈبل ٹیپ کا خبر دومره په خوارو زارو میزان لا 3310 موبایل اخستې و امره نه دی ارامي پټکړې پټکړې نو پټاوله یو پاته مونږ نه دی داسو گو څوک الکو کنه کلندر ور آتا لیس نه منیم 100 روپے مو زه تختاولې وی 68 68 والا قصه دی وکه اگر اپن دې مکه وا خدای دې خکا اوس بدل تا 500 وبل اور دې چا ویډیو کړه په واته لا کې اته لا کې ویډیو روانه گلان دای وا جنای دا مړا بز ما مرګریم دا سند وګلان غار کې کړلم په ګونو نو ولیا د خدای نه یک بختو یو کور پکا ټبل ټاپ وکي پويش وی دوسه ټوکا را باندې کړه د یار
اغه وی دی نه ونه دا کې بالکو دا بسړیو جنای و مړ ما خ پورا لاندې باندې چکړه سره بوچا وا نور جنای و اچھا ها والله چې خواره خلی په خیمه دومره ویډیوګان را نه شوې دي په ایمان دغه دا خو تړیر کې لکه کله کله یاره دا خو تړیر پاتې راوستي پاتې نه مرا وسته پاتې می او تا نه مرا غل خو شی به ټولې خبره وکړه کان ها اره کې ډېر ته ماته راځه یار ته څه ما کیسه کې دا اوس وای شروع کیسه کې داسې کې یار هغه ته وایا واشروم کې نه مده نکاح او تو وای ځنګل کې ما کراشه کده ته تور سره در کارا کوم کرے ځنګل کې وکچې ته زو واشروم کې څه کوم دا ټول واشرومونه دي کنه ګوره نه ګل چاپی نه لغه کمنټ یو باسي ها کمنټونه مکه ورکه کی سره کا کی مننه ډبل یو کمپلیټ نه کو یار والله جيب که سانجه په دې یو پنیشمنت کو سره کا کی او شپیکا ټایګر ریډ لاین ها ما باندې پرشمن واکا چې زړه دی غواړ ته ورګه زو ته بیل هغه دغه ته دلته یو کاس ته هغه ته لایف شیر کوم یار دې لکی گپ لګ خالد خان دې سره لګ دا کوټ مو کوټ کو ته خپل خپاتا ده نو مینه نه یار ډبل ټی زور ته ته نه و کوټ پر شوا ته هم ناراضی ده سمج لګی دی ها څنګه کوټ ور ور شوا ته ناراضی ولکه ستا وړي خطرناک وخت دی یار تا وخت ولې پټ کړیو ها وړي خطرناک وخت دی تا ولې پټ کړیو دا مې هم د سي پټ کړیو ما د ما خو سټایل د سي کله تا در د سي کوم او کله د سي کوم ما خو خپل سټایل دی وا یا د کوم خو خو یار کا ویزا کې د پاکستان کې د خزي لای پرازي د نر خزي په خدای قنو کو په ګنټو ګنټو ناس تي زدوی تارې نه مچ دوی نه بزوم چې تشیم زی په کور سای کې او زی دې نه پوښتول ما خو چې ګنټه خو اکی دې یار دا خبره دې هم صحیح ده والله ګنټه کې زمنګ خپیرا ماتې شي په خدای خپل په دې څه څه تا وره دا ولې ما خرابې ګل ټریک مې کم دې جوړ کړه ټریک وستانه دې وعلیکم السلام مړم ډبل ټیم کوو ځکه ما نه دلته یو شی دې شي کې کمنټونه خراب شو یار تا کمنټ نه شو کیږي کمنټونه سارا پکې راځي نه پاته نه څه چې چل پې شي زما کسان ګور ډبل ټیم هم نه کوي سما غم ولا کلا کلا کوي او کلا چې جوړوم نه سي ولا پټو گنا سي کلو میلو आवाज نه راځي هاو کنه پټو کې زړګا پټو کې چې ناس ډېر مزه کوي په ایمان کله کله السلام علیکم سلام مزر زر یو کیسه څه چا ته پاته مونږ مطلب می تیز می تیز کوي نو چا ته پاته نه ته مونږ نه ډېر سارا او دا څه حساب دی یا په دې کوم تا وې د کمنټس کمنټس اپ شوې دي اپ شوې دي کنه میرا چې څه شال کوو په کمنټ څه کوي کمنټ وکای نه پې پوهېږم خو مړه پرېږده چې په کې لګیا یې که څوک کنځل کوي او که سانګړېږي که ورانګړي کم اصول چې دي زما هغه پوره ساتم خو دلته کمنټ پوس بند شوی چې پته نه شته کوم ځای نه باندې سواد کې د کوم ځای سواد کې د بحرین ورته وایه کمنټ ته نه کېږي خا د کمنټ نه کمنټ مسله ده زړګا نه پې پوهېږم چې څه مسله ده دا دې سټي زره ته طریقه وښیم ګوره دس کار به وکړې که نه تري ډاټ وه وسه تاسو ګورای وس کیږي ورته پری ډاټ باندې چې زه پوهې ده نو زه بدلته نه استه و او چی دا لاندې دا لاندې چې کوم تاته دا کراس اپشن ښکاري کنه ا دې نه پاسه اوس پیتا وکم ا دې نه پاسه درې ټاکې دې درې ټاکې دې وال ها و مې وال ها نو ستا ته ودی اوره ته ته په نمبر 1 2 3 4 5 6 7 8 خا په دې کې 9 نمبر وا سیټینګ 9 نمبر وا اډي برای شاد دی اډي برای اډي برای مې والا اوس څه څه و بډي برای کې وایلا ولنه وې کمنټس لولنه وا لولنه دی وو ها خا په کې هغه لولنه چې دی هغه هغه انکا لولنه اخوان دی نو دا کمنټ ویلې باندې خا په کې هغه دویم چې دی هغه دویم انکا دویم خو اوس په کم ځای کې انکا
اقدم هو امي هو باقي على هو باقي خو سرب اور ده کچ شعر ہے باقي غلب اسنے دے ہاں دریم کے لائف دے چلورم کے اندس چ شادی بس کمنٹ برابر دیو خدا خبر تا توری نہ لازی خا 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 خبر گیا زد مدین نیم کز کز کلیم ہاں دبل ٹیپ سرکوئی گاڑی لائف